Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razim Yasser Ali او نن به وایو lecture number 18 constructor overloading. Constructor overloading څه شی دی؟ نو دینه مخکې موږ already constructor ویلی وو. که تاسو تیر شوي lectures نه یې کتلي نو لاړ شئ YouTube ته او زموږ object oriented programming playlist هغه visit کړئ. تاسو ته به ټوټل ویډیوز میلاو شي، ټوټوریالز به ټول اپلوډ شوي وي. نو نن به وایو کنسټرکټر اوورلوډینګ. اوورلوډ موږ څه ته وایو؟ کنسټرکټر موږ آلریډي ویلی وو، د هغې څه خصوصیات هغه هم موږ ویلي وو. The process of declaring multiple constructors with same name but different parameter is known as constructor overloading. Constructor overloading دې ته وایي چې موږ د یو نه زیات کنسټرکټرز هغه څه کو کریټ کو، هغه ډیکلیئر کو، خو د هغې پیرامیټر مونږه ډیفرنٹ ورکو. مختلف پیرامیټرز وي او کنسټرکټر زموږ سره سیم وي، د سیم نیم کنسټرکټر وي خو د هغې پیرامیټر زموږ سره ډیفرنٹ وي. دغه ته مونږ وایو کنسټرکټر اوورلوډینګ. چې کنسټرکټر د یو نه زیات وي، سیم نومه وي، خو د هغې پیرامیټر هغه څه وي ډیفرنٹ وي. دغه ته وایي کنسټرکټر اوورلوډینګ. The constructor overloading with same name must differ in one of the following ways. دا درې خبرې دي په دې کې خامخا یو بدل وي. Number of parameters. Number of parameters یا خو به داسې د دې څه وي د یو بل نه بدل وي، یا type of parameter دا به د یو بل نه بدل وي. یو به انټیجر وي، بل به فلوټ وي، بل بل څیز وي، دغه هم بدل راتلی شي. یا سیکوینس اف پیرامیټر، په سیکوینس کې هم دا بدل راتلی شي، خو څه نه څه بدلو به خامخا. په دې باندې یو اگزامپل کو. پروګرام we write a program, write a class over. د over class څه چل وکړئ، دلته به زه راواخلم دا ریډ بال پوینټ. وایي over class یو over class جوړ کړئ with num چې په هغې کې ډیټا ممبر زموږ سره یو نم وي، یو پکې څه وي CH وي، ډیټا ممبرز وي. a constructor یو constructor وي چې with no parameter چې هغې کې څه پیرامیټر نه وي پاس شوي. initializes number to 0 او هغه 0 ته assign کو، او CH character چې کوم دی هغې ته څه assign کو X. a constructor with two parameter بل یو constructor، ځکه زموږ سره constructor overloading دی نو بل یو به هم اخلو رزګین کی with two parameters، پای کې څه دوه parameters وي. initializes data members او هغې ته مونږه data members کو هغه assign کو with the given values. ان member function بل به کې صحیح member function نه پکې وي او د هغې نوم به صحیح شو چې د هغې کار به صحیح display the value of data members. راځو چې دوی څه وایي نو هغه زه دلته کې راشم، اوپن بکم، اوپن with code. دلته به زه راشم نیو فایل به راواخلم او نیم به ورکم چې lecture number 18.cpp. پایلټ پلیټ به انټر کم او کلاس نیم مونږ ته څه ویلی شوی و؟ د کلاس نیم مونږ ته ویلی شوی اوور. نو اوور مالته کې د کلاس نیم واغستو، ټیک شو. دلته کې مونږ ته د کلاس نیم څه ویلی شوی اوور. نو اوور مونږ د کلاس نیم دلته کې د دې ځای کې واغستو. اوس وایي چې زموږ سره دوه ډیټا ممبرز به وي، یو به وي نم او بل به وي کرکټر. نو زه به پرایویټ واخلم، پرایویټ په څه واخلم، یو به زه واخلم دې ځای کې انټیجر نم او بل به زه واخلم کرکټر CH. همداسې راته ویلي که نه. بیا راته څه ویلي وو؟ a constructor with no parameter. داسې یو کنسټرکټر چې د هغې پیرامیټر څه وي نه وي. دلته به زه واخلم یو کنسټرکټر، دا به زه واخلم پبلیک. څه ایرر دی دلته کې؟ پرایویټ PRIY. ایرر دا دی چې موږ دا باډي دې ځای نه ختمه کړو، دلته یې راوړو او دلته به سوي کولو. نو اوس به کلیر شي، ټیک ده. په دې ځای کې پبلیک په څه واخلم؟ داسې کنسټرکټر واخلئ چې د هغې پیرامیټر نه وي، یعنې ساده سمپل کنسټرکټر وي. نو کنسټرکټر به څنګه اخلم؟ د کلاس نیم سیم د کلاس نیم وي که نه. دا زموږ سره څه شو؟ کنسټرکټر شو او په دې کنسټرکټر کې وایي څه وکړئ؟
راځو ګورو وایي a constructor with no parameter initializes num to 0 نمبر ته وایي 0 assign کوي او کرکټر ته x assign کوي چې موږ ځان په کوېسچن پوه یو کو پروګرام کې بیا هیڅ هم نه په اسانه سره موږ پروګرام لیکلی شو کانسپټ کلیر وي ښه نو تیز اگین کې به زه نم ته assign کم 0 او کرکټر ته به زه assign کم ch ته ته assign کم y y یا x چې هر څه موږ assign کوو فرض که ما ورته assign کوو زه کې فار ایگزامپل x x چې موږ assign کوو موږ ته دلته کې error راکړي ځکه کرکټر موږ په سنګل کوډ کې بندو داسې دې کې مو اوس واغوست x اوس پټ شي ښه یو دا کار هم وشو بیا راته څه وایي دې اگین کې موږ ته وایي چې a constructor with two parameters بل یو constructor چې هغه کې به صرف two parameters به وي او two parameters به کومه ډیټا accept کوي ډیټا parameter initializes data member اداقه data member ورته څه کوي initialize assign کوي ورته زه به هر تر اوسم بل یو constructor جوړ کوم چې اور او چونکه دې ځکه کې موږ ته parameter ویل شي نو بلته کې واخلم integer n او دلته به راشم ما زه به واخلم character c character c بس ما خپل ځان واغست تاسو اخلي اغسته شي د دې به زه باډي واخلم ٹھیک ده اوس موږ ته ویل چې تاسو ډیټا ممبرز دته assign کړئ نو نم ډیټا ممبرز ته assign کړئ نمبر ته زه assign کم n او دې ځکه کې به ch ته زه assign کم c ټیک شو دا مرته assign کړه اوس دا کار هم وشو نور سوي اوس راته وایي چې یو فنکشن واخلئ یو فنکشن واخلئ شو نوم ولا ورکړئ چې هغه زموږ د ویلي په سکرین ډسپلی کړي نو زه دلته کې په هر طر راوځم د دې باډي نه او دلته به زه واخلم چې void show function member function دا ټیک شو د دې کار به صحیح زمون ډیټا په سکرین هغه ډسپلی کوي زمون ویلیو چې کومه هغه سي په سکرین باندې ډسپلی کوي نو ته به زه ولیکم سی اوټ دې ځکه کې به زه ولیکم چې نم ایکوال ټو او دې ځکه کې به زه سوار کم نم چې نم د نم برابر شو end of line به سه هم ورکو او دین به زه بل یو کاپی واخلم چې کریکټر هم سکرین ډسپلی کوم کنټرول پلس وی دلته براشو ولیکو چې کریکټر equal to صحیح ورکو ch ها دې ځکه نه اوس بهر ته راوځو او دلته کې به دا اوس موږ د دې مین فنکشن واخلو انټیجر مین پروګرام کوشش کوي چې د ځانه کول ته کې سب کوېشن ته ګوري او پروګرام ځان نه غوښتل کانسپټ کلیر کیږي او تاسو به آیډیا نوی راځي بیا زه به ابجیکټ کریټ کوم د کلاس نو زه به د کلاس نیم واخلم اور او راوشم یو ابجیکټ په کریټ کوم چې فرست او بل په دې ځای کې زه کریټ کوم چې سیکنډ خو دا سیکنډ که تاسو وګورئ سیکنډ په دې ځای کې موږ څه اغستل ته کې پیرامیټرایز دغه اغستل کنسټرکټر که تاسو وګورئ اور دلته به زه هم دته سوال پاس کما دته به زه اوس ارګومنټس پاس کوم دلته ما پرس کا پاس کو 102x2 او دلته کې وته ویلیو پاس کوم فار ایگزامپل y کریکټر مو ته پاس کو y مو ته پاس کو ٹھیک شو اوس دلته کې راځم په دې ځکه کې زه په سکرین ډسپلی کوم او زه په سکرین ډسپلی کوم چې the contents of post او په دې ځکه کې به زرا شمه او دلته کې به سوار کما end of line ټیک شو اوس چونکې دلته مونږ ته د میسج په سکرین ډسپلی شي خو دلته به ماته د هغې چې کوم ویلیو وي هغه هم زه په سکرین ډسپلی کول غواړم نو زه به راشم دلته کې چې فرست کوم ابجیکټ چې مونږ کریټ کړو هغه ډاټ شو فنکشن بس کال کو او دا شانته کې دا بل هم مونږ کال کوو نو دینه مزه کاپی واخلم په کنټرول پلس سی سره کنټرول پلس وی په دې ځای کې به فرست شي سیکنډ او دلته کې چې مونږ کوم سیکنډ دې ځای کې اغستل ابجیکټ هغه هم څه کو سیکنډ ډاټ شو ٹھیک شو هغه ممبر فنکشن مو څه کو دې کې کال کو ریټرن به ځکه 0 ها
تاسو پروګرام رن کوو تاسو پوهه کوم بیا په کوډ باندې چې موږ څه ولیکل چې موږ ته څه په سکرین ډسپلی کیږي موږ ته ډسپلی شوی د contents of first نم ته assign شو 0 او ch ته assign شو x او د contents of second نم ته assign شو x او 2 او ch ته assign شو y داسې موږ نور هم ډیر شي اغسته شو په دې ځګین کې زموږ سره کنسټرکټر اوورلوډینګ په کم ځګین کې وشو ځان په کوډ باندې پوهه کوي سمپل ډیټا ممبرز هم واغس پبلک مې د دې ځګین کې یو سمپل ابجیکټ کریټ کو دلته کې زه په کمنټ کې ولیکم دا زموږ څه شو سوري کنسټرکټر دا زموږ سره سمپل کنسټرکټر دی دا زموږ سره کنسټرکټر کریټ کو خو کنسټرکټر کې مونږه نم ته اساین کو 0 او کریکټر ته مې اساین کو x ټیک شو خو دلته کې زموږ سره دا یو کنسټرکټر شو په دې ځګین کې مونږ بل کنسټرکټر واغستو خو کنسټرکټر وذ پیرامیټرز یا پیرامیټرایز کنسټرکټر وته هم دې ځګین کې څه ویل شو نو دلته کې مونږ پیرامیټرایز کنسټرکټر واغستو زبلته کې ولیکم چې پیرامیټرایز یا کله څه ولیکم چې a constructor with two parameter دا څه چلو کو د دوه پیرامیټرز نوم څه واغستو یو کنسټرکټر په دې ځای کې دا واغستو ټیک شو یو واغست n بلم واغست c دا زموږ سره ویریبل او دا ډیټا ټایپس دي که تاسو وګورئ په دې ځګین کې مونږه یو کنسټرکټر دار واغستو او بلم په دې ځګین کې واغستو دوه کنسټرکټر مونږ واغستو هم په ډیفینیشن کې څه وی چې کله مونږ د یو کنسټرکټر نه زیات کنسټرکټر واخلو دغه ته ویل کېږي کنسټرکټر اوورلوډینګ په دې ځګین کې زموږ سره شوی دی کنسټرکټر اوورلوډینګ زموږ سره یو الریډي مخکې مونږ د کنسټرکټر کریټ کړل یو هم په دې ځګین کې بل کریټ کو اټ مینز چې دا زموږ سره کنسټرکټر اوورلوډینګ وشو خو د کنسټرکټر اوورلوډینګ سره ریستریکشنز او هغه داو چې درې سوزونه موږ ته ویل چې هغه کې به خامخا څه کوي چینجز پای کې وی د نمبر اف پیرامیټرز یا به داسې وي نمبر اف پیرامیټرز د ښکاره خبره ده چینجز دي یا به داسې وي چې ټایپ اف پیرامیټر د پیرامیټر ټایپ یا چینج وي هغه هم د کې الریډي چینج دي مطلب د خبرې دا چې دلته کې دا دې چې کوم ویلیو ده دا هم چینج ده او د دې هم چینج ده یو چې کوم د منګه سمپل کنسټرکټر واغست بل مو واغست پیرامیټرایز واغستو نو دا دواړه د بل نه چینج شو د سیمون دریم څلورم پنځم هم اغسته شو زیات تر موږ دا هم یوز کو په خپل پروجیکټس کې دې ته ویل کېږي کنسټرکټر اوورلوډینګ نو که چاته هم څه مسله وي څوک نه پوهیږي نو اوپنلی کمنټ سیکشن کې تاسو موږ سره خپل سوال هغه شیر کولی شئ نن پورې هم دومره کافي دی د الله